عزمور الورور هنا تقريبا ده عزمور الورور تقريبا بدأ كان كيكار كاول او بيا جديد عزمور الورور اخترم الاغلبي ده خيمة تانر واختر دليوي او نختارين دليا تركلو او فاد دي كنا يختار او دي بي تقريبا جميع فورات لي اغاد جمراك في سلور بجيب عن يدا دوتنا او اولاد جدي وبچيد تقريبا شبور الناس او نور اولاد يلف اضواء القلايم دا كان دي تقريبا بده دو سو فوت دا كبا وقت دي كان نن دي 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 گرد لاي دي اني خاتو وب درگدي او اسم دي دا نگا دي كان وي كار با تقريبا خلق ورتي تقريبا كار دك كيزي ليلونيك بو بو سر علي بي دي گدگاني تي تر فضا چيدي دي انا بل موته ولي پات او مزر مشنگرين ولا مزر مشنگرين او مر دا غربان دا ولا د زون کوشش کاوي و د خدای نه من د کینه ګرته کله کله دا څوک راته وي د لې مشا خو یا ګرته په الله باندې دعا وکوي دا مزر نه مني دا زمير نه مني مول را روان اختر دي زب چټي سم زه د دل کور آزاد يم بل بچټي سي پور د بورس زوي وراره بچاي بل مور وړو کپڑے غاړي د د کور د شورجار زو د بچاي به بابا غواړي د د مور بزوی غواړي د د شزه بخاوند غواړي د د خور به ورور غواړي د د ورور کندي زما به کپڑے په غاړوي د بل کری به کپڑے په غاړوي د د به ګورګلار ورور په دیالش کې بسای وي از نن دي خلا علا خبر دي کومر دا یې دا په دارنګ سلیپ کار کې د دوی به ژوند نه وي او مور دا یې الا به خالي علا را چین وای او ولې درې تم را دیوی وای په کومر دا ډیر دا علا شکریا دا کو دی هغه کبر به وي یا کوم تقریبا کال بعد مور به جرا کاوی او ګول به جرا کاوی چې دې مور ته دا پاتې چې نو مور به دا راګی نه کوم دای وګ سی او دای وشتال دا اکا زوی مور مور دا دو د سی مور سره د لږ انداد می سی د مشنګری لپاره دی می سی لیبر شو کړل الحمدلله ګند مزدوران سره دی غریبان سره دی د نامه ولا خل دلته نسته سی بلانکای صاحب بلانکای خان ګند غریبان ننګریان میټکلیان ډریوران وډیان دار سره دی دا شوکه شپان شوکه جوړازه شوکه زمور د پاره منځونه غزا کړ ته باندې وځ ویلا ډیر دراش کار وړ د منډ کار ور څیر سره وکړ خان او چګدار مصر مړ نه دی دلې که سړی شوی دغه کور دغه مرسته سره کړګی